تلاش های دیپلماتیک امارات اسلامی برای آغاز پروازهای بین المللی به کابل، وزارت خارجه از کشورهای بیرونی خواست تا پروازهایشان به کابل را اثر بگیرند. اداره هوانوردی ملکی هم میگوید که همسو با وزارت امور خارجه کشور نامه‌ای به آدرس کشورها که در گذشته به گونه دوامدار با افغانستان ترانزیت هوایی داشتند فرستادند و در آن خواستار از سرگیری پروازهای بین المللیشان به میدان هوایی کابل شدند. 6 روز قبل مکتوب توسط وزارت هوانوردی ملکی صادر شده و ارسال شده به کشورها به خاطر شروع پروازهای بین المللی و همچنین از طریق وزارت خارجه افغانستان هم این موضوع پیگیری شده و عین همین مکتوب که از طرف وزارت ما ارسال شده به کشورهای همسایه، این مکتوب از طرف وزارت خارجه افغانستان هم به اینا ارسال شده به خاطر شروع پروازهای بین المللی. مسئولان میدان هوایی کابل هم اطمینان می‌دهند که تمامی آمادگی‌ها برای سرگیری پروازهای بین المللی به این میدان گرفته شده است، در حالی که میدان هوایی کابل تنها با یک رادار کوچک چند کیلومتری خط رنوی میدان هوایی کابل را کنترل می‌کند. خیلی پروازونه خو هیچ مشکل نیست، روزمره موږ پروازونه لرو. هاکه مون درلودل یو ورځ تغییر سلو هغه دی نسواریانو په صورت کې، ورنه موږ روزمره دې ته آمادگی لرو چې موږ کابل لکابل، هرات، قندهار، خوست، مزار شریف روزمره پروازونه ولرو. در حال حاضر میدان هوایی کابل میزبان پروازهای داخلی به دست کم 3 ولایت کشور است و چند پروازهای بیرونی حامل بسی کمک‌های بشر دوستانه نیز در 1.5 ماه گذشته به کابل صورت گرفته است. په افغانستان کې اوس د امنیت فضا ده او افغانستان هیڅ د تشویش ځای اوس نه ده. ټول خلک دې شاهدان دي، تاسو خپل دې شاهدان یې، الحمدلله نه یوازې په کابل، نه یوازې د کابل په میدان هوایی، بلکې په ټول افغانستان کې د شپې او د ورځې په هر باب باندې امنیت ته ټول هیوادوال کولای شي، ټول خارجي اتباع کولای شي، دلته د خپلو کارونو لپاره په ډاډه زړه راشي او له دې ځایه چې استفاده وکړي. آمریکا در آخرین روز خروج کامل نیروهایشان از افغانستان بخش‌های اساسی این میدان را تخریب کرد که برای مدت امکان پروازها از این میدان را گرفت، اما امارات اسلامی با تلاش‌های دیپلماتیک و جلب همکاری کشور قطر توانست بار دیگر این میدان را آماده پروازهای داخلی و بیرونی نماید.